تعقیب کړو بهتره دا ده چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لار ونیسو ځکه ټول جهان په همدې لار روان دی او کوم څوک چې ځان ته پاتې شوي دي الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي هر څوک چې د اجتماع نه ځان ته پاتې شي هغه په ضلالت کې او په جهالت کې مړ کېږي او ید الله فوق الجماعه او د الله لاس او قدرت او رحمت ټول د جماعت سره دی الله جل جلاله فرمایي سوره بقره 230 آیات او 240 آیات ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم د یو امت کیسه کوي چې هغوی به کله کله د مرګ نه اریدل او شانودولي داسې دی چې یو امت په یو وخت کې د مرضونو نه وتښتېدل او ویې ویل چې د دې مرض نه وتښتو موږ ته به میکروب او جراثیم به نه نقلېږي او چې څوک مړه کېږي هغه به مړه کېږي او موږ به لاړ شو یوه دشت او یو غره کې او یو ځای کې به پناه واخلو چې هلته میکروبونه نه وي او هوا صفا وي دا قوم چې کله وتښتېده نو الله جل جلاله د دې خبر ورکوي رسول صلی الله علیه وسلم ته په خپل کتاب کې ورته وایي چې الم تر الی الذین خرجوا آیا سوال کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم متوجه کوي دې ته آیا تا ونه لیدل یعنې ته په دې باندې خبر نه شې الذین هغه خلک خرجوا چې ووتل د خپل کورونو نه او د خپل من دیارهم د خپل وطن نه او د خپل ټاټوبي نه وهم الوف او هغه زرګونه خلک وو یعنې اجتماع یې ډېره لویه وه حذر الموت د مرګ نه بیرې له خاطره د خپلو کورونو نه وتښتېدل او هغه هر ځای کې چې واړول چې هغې دپاره نجات ښکارېده نو الله جل جلاله څه وکړل فقال لهم الله موتوا حکم وکړه الله تعالی چې مړه شئ ټول ثم احیاهم دا ټول مړه شو او بیا یې ژوندي کړل ان الله لذو فضل على الناس الله تعالی په بندګانو باندې ډېر زیات مهربان دی په ټولو خلقو باندې ډېر مهربان دی په ټول مخلوق باندې ډېر زیات مهربان دی ولكن اکثر الناس لا يشكرون لیکن سوال دلته دا دی چې اکثر د خلقو او عمده د خلقو او هغه ډېر ټولې د خلقو او هغه اجماع د ډېر د خلقو لا یشکرون د الله تعالی شکر نه ادا کوي هیڅ قسم توجه الله ته نه کوي نه په دې باندې چې صحت ورته څنګه ورکړي نه په دې باندې چې دې په وجود باندې څنګه راوړی دی او دې دنیا کې حق د ژوند څنګه ورکړي او مال او عزت څنګه ورکړي ښځه او اولاد څنګه ورکړي او دې سړي څومره علمانده په دنیا کې مگر بیا هم دا سړی چې دی لا یشکرون بیا هم شکر نه وباسي او الله تعالی ته رجوع نه کوي رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي ژبه لمده په ذکر باندې ښه ده او سړی په صبر کې ښه دی او زړه باندې شکر باندې ښه دی چې شکر وباسي زبان ذاکر او قلب شاکر وي دا د مؤمن صفت دی بیا فرمایي وقاتلوا فی سبیل الله او بیا ورته حکم کوي چې تاسو قتال وکئ په لاره د خدای کې یعنې جهاد وکئ واعلموا پوه شئ ان الله سمیع علیم پوه شئ په دې باندې چې الله تعالی اورېدونکی هم دی او علیم دی پوهېږي ستاسو په ټولو حالاتو باندې د مرضونو نه تښتئ د قتال نه تښتئ د جهاد نه تښتئ د خدای د لارې نه تښتئ ټول هغه منکرات کوئ چې هغه الله او د هغې رسول درته نه دي ویلي باوجود د دې نه بیا هم تاسو د ټولو نه لرې کېږئ ولې لرې کېږئ سبب هم څه دی څه بدي موندلې ده آیا یو نظیف او پاک او د اخلاق او د فضیلت نه ډک ژوند نه خوښوئ آیا د خدای بندګي نه خوښوئ د انسان بندګي خوښوئ د یوې مجسمې چې د اوسپې نه او یا د موم نه او یا د خټو نه او یا د پولادو نه او یا د سرو زرو نه جوړه شوې وي او په خپل لاس هم جوړه کړې آیا هغه خدای ته یې مګر هغه ته خدای وي ای انسان څومره جاهل ای انسان څومره لرې شوې د الله د لارې نه
نو ځکه درته وایي چې په هېڅ ځای کې هم د مرګ نه خلاصېدلی نه شي. مرګ به خامخا په هر ځای کې چې وي خامخا به تا بیاموزي او مرګ به دې ضرور راځي. اوسه پورې علما ټول د ساینس علما، د شریعت علما، د ټکنالوژۍ علما او د طب علما او د ټول هغه علما چې په نباتاتو او حیواناتو کې ټولې تجربې کوي او انسانانو کې تجربې کوي، هغوی تر اوسه پورې په دې حقیقت نه دي رسېدلي. روح څوک دی او څه شی دی؟ نفس څوک دی او څه شی دی؟ وجود څوک دی او څه شی دی؟ او د دې دواړو درې واړو ترمنځ ارتباط څه دی؟ په کوم ارتباط سره دوی نښتي دي؟ او د کوم یو ایډیا خاوندان دي دغه درې واړه هر یو جدا جدا چې راغلی یو تانې یو مرکب شی جوړ کړی دی او څه دي په یو طرف او څه دي په بل طرف باندې او څه په بل طرف باندې؟ آیا د دې ترمنځ ارتباط څه دی؟ څومره پوهېږي په دې عنصرونو باندې؟ وګورئ دوه عنصره یو ځای شي سره، طبیعت دوه عنصره جوړ کړي دي. مثال په طور باندې شپه او ورځ یې جوړه کړې ده، اسمان او ځمکه یې جوړه کړې ده، او پسرلی او خزان یې جوړ کړی دی. پسرلی او بهار او خزان به دواړه واخلو چې دا مثال کړو. یو ګل هغه وخت ګل کېدلی شي چې تعادل د دواړو عنصرونو ترمنځ موجود وي. د پسرلي او د خزان ترمنځ، د بهار او د خزان ترمنځ تعادل موجود وي. او که تعادل نه وي موجود، فلهذا د تعادل نه خرابېدل، که چېرته تعادل موجود وي، ګل تازه دی، په خپل طبیعي حالت باندې دی، هېڅ وخت نه رژېږي. او که چېرته طبیعت د خزان طرف ته لاړ نو ګل خراب شو، او که چېرته د بهار طرف ته لاړ نو ګل بیا هم دومره واس شو او دومره خلاص شو چې هېڅ وخت د هغې توقع نه کېږي چې دا ګل دی پاڼې پاڼې به کېږي. فلهذا دواړه عنصرونه کله چې تطبیق وي، لکه چارجونه مثبت، ضرب مثبت، حاصل مثبت، یا لکه دوه عنصره اکسیجن او هایدروجن سره یو ځای کړو، اوبه هلته منځته راځي، ترکیب یو شی وي. څومره چې کوم یو اولانس سمبل باندې هغه استعمالې، په هماغه اندازه به اوبه درته درکوي. که کله یو تعادل زیاتېږي، هایدروجن زیاتېږي یا اکسیجن زیاتېږي، اوبه به هغسې نه وي لکه پخوا غوندې چې وي. یو شی به پکې داخلېږي، بالاخره متان به ونه جوړېږي، هغې نه به یو بل CH4 به جوړېږي، هغې نه به یو بل غلط ګاز پورته کېږي او یو بوین شی هغه پکې. او کله چې تعادل په ځای وي نو انسان هم همدغسې دی. کله چې تعادل په ځای وي، دلته داسې یو مثال ورکوي الله جل جلاله. کوم پیغمبر چې راغی هغې ته بیا ورته ویل چې یا الله دا هډوکي د څه دي؟ دا د کوم ځای نه پاتې شوي دي؟ په سلګونو کلونه تېر شوي، مفسرین لیکلي 100 کاله 300 کاله زیات کلونه د دې، دا څنګه بېرته راغله منځته؟ کله چې هغې ته یې بیا دا وښوده چې اوس ورته وګوره، نو دې ته یې ویل چې ټول یو ځلې راغونډ شئ سره، ټوله غوښه او ټول ذرات راغونډ شئ، لکه څنګه چې په مني کې ذرات راغونډېږي د ټولې دنیا نه، او ټول هغه کروموزمونه او ژنونه تفقیقوي او بالاخره د مور په کې یو ځای کېږي سره، او ټول هلته بیا حلقه جوړېږي او بیا انسان زېږي. همدغسې ورته وښوده چې ای پیغمبره اوس وګوره. نو ټول راغونډ شو، او کله چې ذرات راغونډ شو نو غوښه ورنه جوړه شوه. ویې ورته ویل چې اوس دې غوښې سره اوس اسکلیټ دانچه جوړه شوه، دې ته هډوکي ورکوي. بیا د هډوکو نه وروسته ورته ویل چې پوستکی یې واغوندئ. کله چې پوستکی یې واغوستل شو، بیا ورته روح ورته وویل چې ورننوځه پکې، بیا پکې روح ننوت. بیا چې روح پکې ننوت، بېرته ژوندي خلق شو، بېرته راوجود شو. د مور رحم هم همدغسې دی. ای انسانه، د یوې نطفې نه یې پیدا کړې، او بیا بالاخره څه کارونه نه کوي، او دومره د اختیار دی، او ستا کې زړه دی، ضربانې، انبساط او انقباض. ایا ستا په اختیار کې دی؟ یو سړی وایي چې زما زړه سپین دی، زه په زړه باندې پاک یم. ایا ای انسانه دا خپل زړه ستا په تصرف کې دی؟ ورته ووایه چې یو سیکنډ ودرېږي، ورته ووایه یو سیکنډ انقباض او انبساط نه کوي، یو سیکنډ د دې خلکو ته لږه توجه وکړي، هېڅ وخت نشي کېدلی، ستا په لاس کې نه دی. د کومې ورځې نه چې 4 میاشتو او 10 ورځو د مور په رحم کې ورکې نه د زړه حرکت شروع کړو، د 80 کالو او 100 کالو وروسته دې ته الله وایي ودرېږه، بیا ودرېږي. ته ورته نشي ویلی چې ودرېږه، نو څه تسلط لري چې زما زړه سپین دی او زه پاک یم او زه د ګناه نه پاک یم. یو سړی په یو شي باندې ملکیت نه لري، تسلط نه لري. ایا د دې لاپې ولې کوي چې زه د دې ځای باندې سپین یم؟ که ستا په تسلط کې وی نو بیا به تا سپین وي.
او که ستا په اختیار کې وي ته به سپین وي. ای انسان که ته د سترګو دغه خپله طرفة عین وګوري او پټي کې ونیسي یو ځل ورته ووایي چې تاسو په یوه ورځ واضح پاتې شئ، یوه دقیقه واضح پاتې شئ، هېڅ وخت نشئ کولی. دا پلټک به وهل کېږي او ستا په اختیار کې به نه وي. دا ضربان به وي خو ستا په اختیار کې به نه وي. دا شریانونه او وریدونه به کار کوي خو ستا په اختیار کې به نه وي. ستا حوض د معدې د ټولو خوراکونو به تصفیه کېږي، ویټامین، کلسیم، اوسپنه، بوګر، چونه، ټول شیونه به تجزیه کوي او ستا وجود ته بیا سپاري، اما ته به هېڅ نه پوهېږې ورباندې. نو بیا ستا په دې وجود کې څه اختیار دی؟ ای انسانه په څه رقم د مور په رحم کې راوړې، بیا هماغې مور ته بیا ته څه وې، هغې ته بیا کنځل کې، هغې نه بیا بد وړي، بیا درته وایي چې دا مور هغه مور ده چې د دې ته دشمن وي چې زی کېدلې، هغې د مرګ خطر و خو بیا یې ته دوست کړي، تا ته یې ښوده درکړه، تا سره یې ویښه تېره کړه، ته یې 9 میاشتې په خپل رحم کې وساتلې، ستا 2 کیلو 3 کیلو 4 کیلو وزن دی و، ایا ته یو 10 ګرام هم کله لاس کې ګرځولی شي؟ ایا ته 0.5 کیلو هم ګرځولی شي؟ نه، هغې 9 میاشتې تا ته په هغه ترتیب خوب وکړه چې خپل خوب یې حرام کړی و، بیا یې 2 کاله درته ښوده هم درکړه، هغه وینه یې تا ته درکړه، د هغې ښودنې وروسته ته یو سړی کړي، هغه دښمني ستا په دوستۍ په درکړه، بیا د مور نه مني، بیا چې د مور هم نه مني بیا خدای هم نه مني. ځکه هغه درته وایي چې د مور ووصینا الانسان بوالدیه احسانا، مور او پلار سره احسان دی. او رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي په جنت کې 2 دروازې دي، یوه د مور ده او یوه د پلار ده. که یو سړی په شپې باندې وده کېږي او خفه وده شي، 2 دروازې د جنت تړل کېږي، مور او پلار خفه وي. او که چېرته یو خوشحاله وي یوه دروازه درته خلاصېږي، او که چېرته 2 خوشحاله وي 2 دروازې د جنت درته خلاصې دي. یو صحابي جړل چا ورته ویل ولې جاړې؟ وایي پلار مې مړ شوی، مور مې ژوندی دی، یوه دروازه د جنت را باندې تړل شوې ده، کاشکې چې 2 راته وایي. ای مؤمنه، د مور او د پلار حق، د خپل ورور حق، د دې ټولو حقوقو او د دې ټولو هغه ادبونو سره دې دنیا کې ژوند وکړه، او داسې یو ژوند وکړه چې الله تعالی هر وخت قادر دی، او هغه دې هر وخت نیولی شي، هغه دې هر وخت وجلی شي، هغه دې هر وخت ژوندی کولی شي، هغه دې بیا هم راوړلی شي. لکه څنګه چې د زراعتو نه ستا مني جوړه کړه او بالاخره ته یې راوړې، همدغسې جوړ کړي، په یو کرامت او خپل لاس باندې الله جوړ کړي، خلیفه د ځمکې کړي، دا ټول تصرفات یې تا ته درکړه. ای خلیفه نن ته څه کې؟ تا دا خپل وجود ای خلیفه په څه باندې استعمال کړ؟ ای رئیس جمهوره په څه باندې استعمال شي؟ په کومه لار باندې لاړې؟ ولې په بدۍ لاړې؟ ولې رذالت کې؟ ولې د فضیلت نه ګټه نه اخلي؟ ولې د ښو اخلاقو نه ګټه نه اخلي؟ ولې درنه مور پلار خفه دي؟ ولې درنه ګاونډیان خفه دي؟ ولې خپل فامیل کې نه دي؟ ولې د الله تعالی نوم نه یادوي؟ ولې د هغه لا اله الا الله الکلمة الله هي العلیا، اوچته کلمه د الله په دنیا کې نوره نشته دی. او دا دین ستا پورې اړم نه لري، که ته یې که نه یې، په دې امت کې دا دین چلیږي، نن به هم چلیږي. او سبا ته امتونو نه منل، ټولې لاړه ځان سره زیر و زبر یې کړه. فرعونین څه شو؟ بخت النصر څه شو؟ سلطان سکندر څه شو؟ پیغمبران انبیا څه شو؟ سلیمان علیه السلام، دا ټول به ځي. او ای انسانه د کور ماحول دې ځان ته جوړ کړه، مور پلار احترام دې وکړه، خپل اولاد دې تربیه کړه، جومات ته تشریف راوړه، د خپلو ورونو سره ښه اخلاق وکړه، وخت پیدا کړه د خدای ته. هغې وخت تا ته نه وایي چې زه د بچي مې وړه سکول ته، او یا درته دا نه وایي چې ولا زه سودا پسې تللی وم، او یا دومره درته نه وایي چې زه ټوله ورځ بوخت وم، او د الله تعالی د عبادت نه لرې وم، د قرآن نه لرې وم، هېڅ وخت دا معذرت بیا نه ګڼل کېږي. هغه درته وایي زما بندګي به کې په هر حیث اتق الله حيث ما كنت، وویریږه زما نه هر ځای کې چې واتبع سیئة بالحسنة، او بیا متابعت د حسناتو وکړه په سیئاتو باندې، تمحوها چې هغه محوه کړي، وخالق الناس بخلق الحسن. او بهترین انسان هغه دی چې بهترین اخلاق لري او حسن زیاتېږي. په هر صورت باندې ورونو وخت تنګ دی، ځینې ورونه وایي چې دې شیانو کې وعظ وکړه، دې شیانو کې وعظ وکړه. اوس الحمدلله زموږ او ستاسو د یوټیوب سایټ هغه د دې نه موړ دی او غني دی، هر وخت تاسو کولی شئ د استاد بنوري په نامه باندې سایټ ووهئ، حقوق الزوجین، حقوق الوالدین، عقیقه یا طفل راوړل، یا د حقوق جزا ځینې موضوعونه، مثلا د زنا حد، مثلا د قمار حد، مثلا د شرابو حد، مثلا د ټولو هغه شیانو چې حقوق جزا د اسلام دي، کولی شئ هغې کې واورئ.
والكوركين كيري البركات سختن بشي أو الله جل جلاله هم إسلام مالكوكي إله العالمين من إسلام في كوها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا ولأساتذتنا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أعوذ بك من عذاب النار اللهم أعوذ بك من عذاب جهنم اللهم نعوذ بك من عذاب القبر اللهم نعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم نعوذ بك من سكرات الموت وضيق المكان يوم القيامة. اللهم لا تهلكنا بعذابك ولا تقتلنا بغضبك وعافنا قبل الموت. إله العالمين كمروت وفاة شيري خدای ته مغفرت په نصیب پزماندګانو ته الہ العالمین اجر عظیم ورکړي. د دې څومره موجود او د ټولو مسلمانانو مړي چې وفات شوي خدای تعالی ته اجر او عوضونه ورکړي. الہ العالمین صبر جمیل په نصیب کړي. خدای جنت الفردوس کې داخل کړي. سبا موږ هم فاتحه لرو د یوې بجې نه الہ العالمین هغې ورته جنتونه ورکړي. الہ العالمین د هغې فامیل ته صبر جمیل ورکړي. الہ العالمین څوک چې د نږدې او لرې نه راغلي دي فاتحه تراغلي قرآن اوریدلې د خدای د قرآن برکتونه ورته ورسي. الہ العالمین د قرآن د برکت د خاطر د دې واعظ او ذکر د خاطر خدای په کورونو کې رحمتونه وکړي په بیبیانو باندې ستر حیات صادر واچي. خدای کشران قرآن خان لوی کې الہ العالمین موږ ته اتفاق راکړي. ستاسو په اختیار او په سچا بندگانو کې موږ زړونه تا پورې تعلق کې الہ العالمین کوم چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شریعت کې خدای په موږ په هغه لار باندې برابر خدای موږ کې اتحاد او اتفاق راوړي. د دنیا په مسلمانانو کې امن امان راوړي. انا لله وانا الیه راجعون. صلی الله علیه وسلم.